خانان یادوم دغه دلالان سړی خواره دي قسم دې د دې خاورې وګداران سړی خواره دي مونږه د بدرنګو د چم خلک یو مونږه د بدرنګو د چم خلک یو مونږ د یوسف مخو سره نه کېږي او پاتې دی وی ګرانه یاره دا یاري تا غوندې دوه مخو سره نه کېږي ما مې په خپل ځان باندې سته د یقین زه په جانان پسې په غنو تلی سم ما مې په خپل ځان باندې سته د یقین زه په جانان پسې په غنو تلی سم او باچا خانه خو تر دې حده یمه په باچا خان پسې په غنو تلی سم او د غزل چې شعرونه چې خانان یادوم دغه دلالان سړی خواره دي خانان یادوم دغه دلالان سړی خواره دي قسم دې د دې خاورې وګداران سړی خواره دي خانان یادوم دغه دلالان سړی خواره دي قسم دې د دې خاورې وګداران سړی خواره دي او پخوا به خلکو ویله چې لیوان سړی خواره دي خو وخت دی بدل شوی انسانان سړی خواره دي او دا غلی چې ولاړ دي دا له هر څه نه خبر دي دا غلی چې ولاړ دي دا له هر څه نه خبر دي دا غلی چې ولاړ دي دا کسان سړی خواره دي او راغلی دي دې ښار ته څو تورمخي له پنجابه راغلی دي دې ښار ته پنجابیان سړی خواره دي او ادې به راته ویله اجازه وخت دی بدل شوی ادې به راته ویله چې یاران سړی خواره دي او له ځان سره مې نن ورته کتاب راوړی دی خپل کام ته مې یو نوی انتخاب راوړی دی او دې کس پرون په ما پسې توپک راوړی و ما نن ورپسې دغه دی ګلاب راوړی دی او یو ښکلي ته مې روغ رموټ زړګی ورکړی و واپس یې راته خدایه سم کباب راوړی دی او چې تا نه دی راوړی د کام مشره شرمېدلیا بیا وایه که نه چا د جنګ حذاب راوړی دی او اجازه من پرس خو تر دې حده دی یارانو سنګر ته یې له جان سره رباب راوړی دی والسلام